سلام نه ستړي مشای په صحیح لوبو کې د افغان لوبډلې په لوبو باندې خبرې کودی نن پاکستاني لوبډلې ته ماتې ورکړه د افغان لوبډلې له خوا ډېره زبردسته توپه چوله تېره ورځ مو جلال صاحب او سمسور صاحب هغه و چې وینینګ کمبینیشن خرابول به کار دی که نه دوی نظر دا و چې ځینې لوبغاړي دې راشي خو دوی له وینینګ کمبینیشن سره ښکته شو بالاخره پاکستاني لوبډلې ماته کړه نن څنګه لوبه وه دغه کم ټارګټ باید په دغه شان ته په سختۍ سره پوره شوی په دې ټولو بحث کوو د هند خلاف باید څه ډول ستراتیژي اوسېږي خپرونه کې را سره د کرکټ چارو شنونکي او څارونکي رحمت الله جلال میلمه دی جلال صاحب ستړی مشي خپرونې ته مننه نصرت صاحب جلال صاحب څنګه امید چې څنګه چې امید و چې افغان لوبډله به پاکستاني لوبډله ماتوي هماغه شان ته خوندور میچ وشو مننه نصرت صاحب سلامونه تاسو ته او د کرکټ ټولو لیدونکو ته له ټولو نه اول خو ټولو افغانانو ته د کرکټ مینوالو ته د دغه برای او د طلا مډال یا د سلور مډال فاینل ننوتو ته مبارکي وایم. که لوبې ته وګورو واقعاً ښه لوبه اوسه د افغانستان او د پاکستان ترمنځ همیش لوبې ډېرې ښې لوبې کېږي او دغه هم ډېره ښه لوبه اوسوه که بیا هم زه وایم یو څه په بیټنګ کې زموږ بیټنګ آرډر بیا هم له یو څه ستونزو سره مخامخ خو که بالینګ ته راسو ډېر ښه بالینګ هم وکړو پاکستان هم چې هغسې ټیم او هغسې سکواډ چې د پاکستان دی زه باید ووایم چې پاکستان په اوسني سکواډ کې یعنې پنځه هغسې لوبغاړي دي چې هغو د ټي ټوینټي ورلډ کپ لوبولی ده نو هغه ډېر اکسپیریئنس سکواډ هغه چې موږ څنګه راسټریک کړو په کم ټوټل کې هم راګیر کړو هدف یې پرې نه ښودل چې ډېر لوړ ولاړ شي نو که چېرته وګورو بالینګ ښه بالینګ وشو بیا که چېرته بیټنګ کې وګورو نور علي زدران ښه هغه سینسیبل اننګز وکړو سچویشن ته یې کتل لوبې ته یې کتل کنډیشن ته یې کتل د هغه مطابق یې لوبه وکړله خو په ټوله کې ښه لوبه وسوه او هیله به هم دا وي چې په فاینل کې تر دې هم ښه لوبه ترسره کړو. څه وایي په میډل کې ځینو لوبغاړو تغیرول نه دي په کار د کرکټ اصل همداسې دي که میچ ګټل کېږي په هر ډول ضعیفه لوبډله باندې ته لوبه ګټي نو باید وینینګ کمبینیشن خرابه نه کړي. نصرت صاحب وینینګ کمبینیشن ګورو که موږ اوس وګورو چې موږ په کوم ځای کې تغیراتو ته اړتیا ده په هغه ځای کې باید هم تغیرات راشي ځینې لوبډلې زه یو مثال ورکړم د نیوزیلینډ چې تېره لوبه کې د راویندرا چنوی لوبغاړی و هغه د ویلیمسن په ځای لوبېدل خو کېدای شي هغه ته یو بل چانس هم ورکړي هغه ځکه هغه له دې چانس څخه استفاده وکړه خو بعضې لوبډلې چې وګوري چې هغه چېرته لوبه ګټي هم بیا هم تر ما په تېره لوبه کې مو ویلي و چې موږ کله له سرلنکانو لوبه وګټله نو دغه لوبه دغه برۍ به تر یو څه حده پورې هغه کوم زیانو کې چې زموږ غلطیان وي هغه به هم پټې کړي او همدغسې وم شول خو زه دا فکر کوم چې د هند چې کومه لوبډله ده د هند لوبډله ډېره قوي لوبډله ده او هغه سره موږ په دغسې میډل آرډر کې چې زموږ کومه ستونزه ده په بیټنګ کې چې زموږ ستونزه ده هغه سره په دغسې بیا هم په دغسې ټیم یا په دغسې بیټنګ اپروچ چې ده نسو تللی یو څه تغیراتو ته اړتیا ده خصوصا باید شاهد الله کمال د خپل وکټ ارزښت وپېژنې ځکه هغه د موږ په لوبډله کې یوازینی چپلاسی بیټسمین د په میډل آرډر کې په اوپننګ کې موږ سره صدی قتل سنو د هغه ساتل یعنې په میډل کې هغه د خلاصي او د چپلاسی چې کوم دغې هغه به د هند سپینران له ستونزو سره مخامخ کړي او زه فکر کوم چې د وفي الله تر خیل راتګ په میډل آرډر کې ضرور ده د افسر ځازي په ځای ځکه د افسر ځازي هغه کوم فارم چې موږ ګورو نن په ډېر لو سټرایک ریټ باندې لوبه کوله او په اوله لوبه کې هم ښوونه زیدل نو فکر کوم یو څه تغیراتو ته اړتیا ده او اړتیا هم په هغه کې ده په بیټنګ ډپارټمنټ کې ده. ګلبدین د خپل لوبډل مشرۍ مسؤلیت ادا کړ یو دوهمه مسله ده چې څنګه یو لوبول خپل بالران هغه شان ته چې باید پاکستاني لوبډله په مشکلاتو کې و هماغه شان ته خپل بالران استعمال کړو. ما په تېره تېره ورځ هم وویل چې د ګلبدین خپل بالینګ به ډېر مهم وي ځکه د وکټ سي د وکټ سلو ده او د هغه چینج اپ پیس بالونه سي د کټرې سي د هغه به تر ډېره ښه ثابت کېږي او که چېرته په اوورآل د ګلبدین کیپټنسي ته وګورو د بالران چې څنګه روټیټول تبدیل لول هغه هم تر ډېره ښه ما وویل چې د پاکستان چې کوم سایډ ده دا د هغوی د هغه خپل لیګ چې د پی سي ایل د هغو بهترینه لوبغاړي ورته راغلي دي او انټرنیشنل لوبغاړي په کې دي نو هغوی چې څنګه موږ چې بالارانو څنګه بالینګ وکړو څنګه بالاران تبدیل شو پاکستان په دغه ټوټل کې را ایسارول
د ګلبدین لخوا ښه کپټنسي وه، هم دغه د کپټنسي ښه وه، او هم نن خپله لوبه هم په بالینګ کې هم په بیټنګ کې ښه وکړه، ښه فینش یې وکړه. سبا له هند سره لوبه لرو، د هند لوبډله ډیره پیاوړې لوبډله ده، په دغه لوبډله چې کومه ټاکل شوې ده په دې باندې ماتولی شو، که چېرته افغان لوبډله ټاس ګټي څه کول ورته په کار چې هندۍ لوبډله راګیر کړي؟ نصرت صاحب، که موږ د هند لوبې ته وګورو، لوبډلې ته وګورو، هغوی چې نن څنګه لوبه له دغه سره وکړه، له بنګله دېش سره، هغه هم په همدغه ګراوند کې وه، کم ټوټل بنګله دېش لخوا ورکړ سو، خو په کم اپروچ باندې سي د هند لوبډلې دغه چیس کو، نو لا ښکاري. او بلکې د دوی وګورو، د لوبډلې تی وګورو، نو رښتیا هم ډېره قوي لوبډله ده. خو زه که وګورم د افغان لوبډلې ته، زه به بیا هم دا وایم، اول خو دا د افغانستان سکواډ سلیکشن داسې سوی ده چې بیا هم متاسفانه موږ آف سپینر نه لرو. که د سریلانکا سره لوبې وګورو، که له پاکستان سره نننۍ لوبه وګورو، دواړو لوبډلو کې هغه چپلاسي بیټسمېنان نه په ټاپ آرډر کې وو، نه په مډل آرډر کې وو. خو که د هند لوبډله وګورو، د هند لوبډلې سره تقریبا 15-16 چپلاسي بیټسمېنان دي، چې هغه په اوپننګ کې جیسوال راځي، بیا هغه نه وروسته تلک ورما راځي، هغه نه وروسته سای سودرشن راځي، واشنگتن سوندر راځي، یا بل چپلاسه بیټسمین هم د ورسره. نو په دغه برخه کې که وګورو، پیچ سي څنګه سپینرانو سره مرسته کوي، نو له موږ سره سي څومره هم سپینران د هغه چپلاسه دي، کاغه ظاهر خان ده، کاغه اشرف ده، کاغه شاید الله کمال سي بال کوي، نو موږ سره دغه آف سپینر نسته. په دغه برخه کې به موږ یو څه ستونزو سره مخامخ یو، او په بیټنګ ډپارټمنټ کې زه فکر کوم چې یو دوه تبدیلی وته اړتیا سته، هم خصوصا په میډل آرډر کې. جلال صاحب ډیره زیاته مننه. مننه نصرت صاحب. درنو مینوالو، د افغانستان او پاکستان ترمنځ په آسیایي لوبو کې لوبه وشوه چې افغان لوبډلې په سیمی فاینل کې پاکستانی لوبډلې ته ماتې ورکړه. سبا به افغان لوبډله د هند سره په لوبې تښکته کیږي، او امید ساتو چې افغان لوبډله سبانۍ لوبه کې هم هندۍ لوبډله راګیر کړي، که په ډېرو کمو منډو یې وسوځوي نو بیا ترېنه سکور پوره کول حتمن کېدلی شي. خو سبا به لوبې ته ګورو، دا چې له کوم کمبینیشن سره دوی ځي، ویننګ کمبینیشن کې تغیرات راولي که نه، ځکه ځینې لوبغاړي مسلسل ښه نه ځلیږي. نو سبا به بیا هم په دغه لوبه باندې تبصرې لرو. اوس ته تاسې اجازه اخلو، ښه وخت.